دوستو کل سایفان یو زلی جاڑیر پچس بیکی در تاسو اکاتا ایشو در ساحل جانی ویزر چینل نا کتاسو در ساحل جانی ویزر چینل نوی سسکرائب کرده تاسو در ساحل جانی ویزر چینل سسکرائب که نحمدی بونده کی زبان دست پرگرام سعید بھائی تحصیل صدر جانی جناب پرمکسلام سر جلیل سر ڈاکٹر صاحب ابراہیم صاحب ابھی علاوہ وہ پاٹے جسم رجال تک یہ ترانم اشرون دی حمزولی دی سنول دی کشرون دی ز فردن فردن کے ٹول نمین نشو خسازہ کا چیر بلگری دا سلی پکی سر تسکیج بنے نسلی کا مخمخ نسلی ندوز پدے کی ممت دا گنجائش بھی چھے زر ٹولو نمی نہ اخلا نہ دے ٹولو شمولیت کا ان کی نمی اخلا اور نہ چھے سورا مشہور دیا وہ نمی اخلا ٹائم جو گڑے زیود شاک تھا ٹولو مرگر دا السلام علیکم ٹولو مرگر شکریہ دا گاؤں چھے دیکھ پل مصروفیات ترکڑی دی اور مجھ دے نن دے شمولیتی بلے ونڈا کے دے خپل شرکت کرا دا یقینا خبر دو چھے دیر مجھے پڑا دی عزت و فخر خبر ہے دوشی تو سنن مجھ سے اپنی پروگرام کے شریک ہے علیہ علاوہ چکم و ملگرو نن بازاب تا طور میں نے عوامی نشتل پاٹھائی کی شمولیت اختیار کر نو دا تقریباً سے 30 خاندانوں نے نن مجھ سے شمولیت پہ ان بھی کے ہو زا تو سجو جا مبارکی دیکھا ہوں چکو احمدی بانڈے کی دم رجوڑو شمولیت دا ظاہرائی چھے عوامی نیشنل پارٹی دے ضلعے ٹولو کے غٹ قوت جڑی سی لگیا آئے دن پدے پارٹی کے دمرا کو کثیر تعداد کے جس گنوں نو دے مشروں نو شمولیت دا دے زیر اللہ چھے انشاءاللہ ہر رون وقت اور رون ٹائم چلا آغاز عوامی نیشنل پارٹی زده اگر دو نمار کرو مشکولی چیده نن پر اندیو کی شمولیت اختیار کرو زده اخفل طرف نا دی اخفل پاٹے دی اخفل درونو طرف نا دی مشیرونو طرف نا دی ورکرونو طرف نا دی اخفلو دی نورو چی چوم را دی مجھا ہم خیال پر گری دی زده شمولیت کون کو دو نمار کرو تا آپ اخفل پاٹے کی خوش آمدی دی ہیں دی تحر کلائے ہیں اور دی ایک انتہانے سرا چھے انشاءاللہ چھے دیل کمہ فیصلہ کڑی دو نو انشاءاللہ دا سے وقت بندل سی جدے وہ بنے فیصلے بنے خیمہ نہیں بلکہ انشاءاللہ دا وقت بسا بھی دی چھے دیل کمہ فیصلہ کڑی دو دا بالکل درست دو اور دے قومی اور دے علاقی پر مفاد کے دو نو سے دول مشکولی ہوں چونکہ گرمے موسم دا نو مجھ سر رائیوا کے انتاز ہو چرا کما مزدگار مز نولی سر بشو مز کو محس زخو بڑیر تفصیل کے خبری نہ کہو خو سنگر ڈبل پکی نشو خو سا خو شک بگو چکی تو کی ہو گئی گزارا ہو کو دیکھو دیر ہوئی زدمن ہو مشیرون ہو دیکھو ملگرو زدیر زیوت کو تفصیل کے اوپو گہرائی کے نصر اوزا بار بار پی جنسو کے نیوہ خبر رکھا ہوں چی مشتو سے چی بدا سیاسی عمل کے چونکہ پاکستان کی جمہوریت تا اور مشتو سے ملک تا تو دی سیاسی عمل کے چی دی مشتو سے ایسا ہو خلو نو دا یو مقصد دے برو خلو بے مقصد حضور پہیت چی کے خل توانائی اخپل زون نہ سڑا گئی ظاہرہ خبر دو کہ بری ملک کے جمہوریت تا اور بری ملک کے سیاسی پارٹی شدی تو ابو کے مرسو سے گڑن دے مرسو سے عیسا و خسل دیو مقصد دے بڑے عام مقصد سے شدی مولا ملک ترکائی طرف سے روش اے مجھ ملک تک دنیا کی کوئی عزت کو نظیر سر خلق کس دیدی ملک خلق کو تخلق بھی عزت کو نظیر سر کس اور بل دلی ملک ترقی ترق سرا سرا بے مشتو سے دا ترقی دا سے
لون دل سیر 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 آخری بنا پور محلی تر راس گوشت سی خور رو بیاشی بنا خیر بر پختون خواه چلو و دی ملکی آقا بیا خرکی آفتایی بیا آقا سخفل زنا بیا آقا سخفل تحصیل بیا آقا سخفل کلا و محلا غرص میں نانا چی مجھتو سی نوز دا سمرا ملکی شیو تا دید پر لگیو چی خفل کلا خفل تحصیل خفل یونی برسل تا سود پو کمی پاکی که ملکی کسو کو پی ٹی آئی کیا کسو کی این پی کیا کسو جی او آئی کیا کسو جماعت اسلامی کیا چکو میں سیاسی گن سیاسی باتیں سر تعلق ملے نہ لگی دی علی مقصد دا پشار میں جس اخفل کلی علاقے در ترکی ہوگا اور زکرہ دا چکر دا مقصد دی مرسو سے ختم چی تو سو خوئے چی بیتو دی دا سے وہ پاٹائی کی نگر سے دلو دی اخفل زون سرکونو کموت ہے اس مقصد اور سو فائدہ نشی ہے نن موږ څه ټول د 2000 کال الیکشن نه بعد چې د پی ټی آی حکومت په مرکز کې او په صوبې کې ولا ده نو تاسو سلا یقین ولا ده چې په دې ملک کې هر تک مکتب فکر خلک د هرې شعبې د هرې طبقې خلک پیزور سے بولی دی پیزور سے او پدې سوچ کې مبتلا دي چې دی حکومت نه او دونه نه پورا خلکو نه وکړه دې مرسته کوي زون کوسي شي زه دا خبرې چې کومې خبرې نه کوم دا فیکچوال خبرې دي چې حقیقت باندې مبني دي ټیک ته یو سیاسي داسې ګوند سره داسې باندې سره تعلق څه دی چې د اپوزیشن کردار د پدې ملک پدې ده خوزا حقیقت پر مبنی خبری کو نن تو سے نظر آپ اشترا کہو چھے کہ مجھے ملک کے اس تو زور مقصے نو پہ احتجاج کٹکٹروں مقصے پہ احتجاج جی کٹلرکوں مقصے پہ احتجاج جی کبزنسمنوں مقصے پہ احتجاج جی کروباری خلق توڑ ضرور اٹکے چرا خدای دا سوچ ور دا کوم قهر الهی عمر ور مصرف نه هغه عمران خان هغه خلق چرې دې ټول کې مهنګای روشي نو تو تب تا وګړه چې تو عمران خان وې دې چې پټرول ګروش نو تا وګړه دا مو الفاظ نه دي دا هیڅ خبر الفاظ به ته پوښتنه ته تو عمران خان نن درې کولا شول دو خان کو تا صرف دا بیان کی دی چه نواز شریف دم را عربا روپای کو لندن کے پرتی دی ایسا داری دم را عربا کو سویزرلین کے پرتی دی دا بیانونا او اورو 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 درے کولا تیر چلو سرا سے گینا ایلوا مجھا سے کسان ہوئی او اس کا پو دو خبر ہو بڑے تو اسے کا مڑائی میں لبیل جی تو اسے میں گئی ختمی جی رہو ٹھیک تو میں خدای دے دا خبری دی نن چې نواز شریف په 2000 کال کې حکومت پر شلو د اوړو پورې په 500 روپۍ 37 روپۍ کیلو اوړو نن 80 روپۍ کیلو اوړه دي دا نه پاکستان دا هغه پاکستان چې سبي بیگا به تاسو په کونه در باندې نه پاکستان دی دا هغه پاکستان نن چې نواز شریف حکومت پر شلو نو په هغه ټایم کې اته 163 روپۍ کیلو غړي نن په 280 روپۍ کیلو غړي دا چې حکومت پر شال 55 روپۍ کیلو چینی و نن په 110 روپۍ کیلو چینی دو دلی پاکستان چې جوړ دا سن 47 څخه نه سفر وکړو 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 وہ 73-74 سال کی 50 روپے کا ورز رہا اس نے پی ٹی آئی والا حکومت والا بدرے کو رکھے ڈبل رہا نو پاکستان دا جراشا تماشا ہو کام روز تر بجے مرد رہا تماشے میں جوڑا والے تماشے تا خور رہا تاکہ سر کے جوڑا والے تماشے تا خور رہا تا
خبر ہے موسر شاہ کہ زائد دوسرا دلیت ملک کو حوالے میں لے دو خبر ہے کہ ارکوزی رو دلیت ازکا